बिलाल वीडियो तस्वीर दोनों तुमने आप वीडियो बनाओ मैं नहीं बना मैंने लाइव डाला वीडियो तस्वीर दोनों बनाओ सिर्फ ऐसे ही करना पड़ेगा सर तब देखो देखो सर देखो आप इधर आओ प्रेट आसान बात आराम बात पोजीशन वीडियो प्रेट के नाम पर सरपंच शाउट नहीं आप वीडियो बनाओ मैं मैसेज कर रहा हूँ तो उधर चले जाओ
مبارک شه جون مبارک ماما مبارک شه جون مبارک ماما جون مبارک شه جون مبارک دعا او کہ جی اللہ خیر سبب وګور دی جا بول عزت سی مینه بنا سب د پاره چې دا نه یې ماما ټول پاک کی وکی یو تنظیم سلام دې الله تعالی دا کوم برکت په حال کې دا او زموږ حکومت وايي حکومت اللہ دی نے کی چدر تدا سے حادثات یا ڈیزاسٹر کی او باہر حال منگا بس دیر پارا اور اصل اصل کو نہ پارا تو اگوی کہ اللہ منگا پر امتحان کے ماچے جب منگا دا سے مجبورے مرا ونی او باہر حال کہ منگا دعا گانے دو توڑ خلقوں دے سوابے ہیں تاسو سره چې الله دې تاسو خپل خپل امان کې لري او چې دا سونه دغه قسم لا کاغه په سیلا کې دي په مطلب دا کې دي یا دا مخدوغو چې دا کې دي نو موږ تاسو په ګردار ادا کړلې دا تر څه مو دا کومه موږ دا هغه مستاو یا ډیر ډیر شکریا ادا کړو او الله دې دې کې خو کېږي چې دا سره راځي نو د پورا ثواب به او په دیوالې کې د راځو ځوانان مشران دا وتا سره ان شاء الله خبر اورم دغه په کوم ان شاء الله تعالی کا ته وحاله دا غره کو شهره کو ته دا د مال چې دی ما دې سرویس ډیلیوري سنټر دی هغه دا هاشه کوم شاہدی دلته بس تاسو نو سټاپ شي شي بریفینګ ورکوم آ جاؤ.